ناظرین لکه څنګه چې تاسو ته پتا دو چې د پښتون قومي جرګې دوامه مرحله چې کیما دو آراونه دو او د هر قبیلې نه یو یو مشر منتخب کیږي د لور وزیرستان نه حاجی ګل محمد د بقایده سلیکشن وشه دای خوښ کده یو ټوکه چې د میش د طرفه او دای مشریکا وی مشر اول خون بارک او بل څه احساسات لري مشر یو ټاکلې مخته د څه سوچتای چې د چې کیما جرګه کیږي په داشو د څه کردار وی په داګه خو ان شاء الله دا وی چې دا خو کم اس کم شپتال یا شپتالاس زلی دی دا خو ډیر خلق دی خو د خپل علاقې ان شاء الله دا وی چې دا توس په هم مطمئن شي چې د توس هیڅ کمای نه درمې دغه د پورو زون ورکاو مولو ورکاو سارو ورکاو ما او ان شاء الله دا وی چې دا مو په خو مندای چې دا جلګا چې کیمر غونډه شوی دو دغه سام غارو درمی ان شاء الله دا وی چې دغه نه توس په خو مطمئن شي چې دغه د پښتانه دای وا هټه جلګا دو په ډیر وخت نه بعد وشولا او دغه کوشلای تبزیز وروتی کوشلی کی زورتی دو میش په ملک امن رتی میجا چې خو خو بیا وی چې کله میش دا 15 پته سره کښینی دا خو بیا یو خبره دو چې څنګه رو بیا درې میکنه خو مخ په لغه دا دای چې ان شاء الله دا وی چې زه په دمو مطمئن یم چې دغه ډشا سره ته دغه کیسره مشرا وسته خبره وکړې دا څړته کردار د میج ورو ده چې د تو شنختی هه بلاک شوای دی د فیملی شنختی نه هه په خپل ملکی شه بلاک شوی دی نو یو دغه نظر شوا چې کردار د شپوته وی نو یو دغه نه علاوه چې کیم خلق دی ویني کیم کوم دی ویني اته څه پیغام ورکاوه پاته خو زه دا پیغام ورکاوه چې دای د مطمئن شیل کمو چې خبره وکړله چې ورې کیسې کول پتلې نه وی صاحب نمبر ورې دیتی دا خو مخکې نه مو تاریخ دی دا قوم ته ټول ته معلوم دی زما لکه هيا خو زه د دغه دوانونو سره چې زه یو رې دا پی ټی ایم جوړ شوای دی د دغه چې زه د دې سره یې د دې مسلې وی مسایل وی چې څه شای وی دا منډه تر په زه وای زه په دا کبر سره یم او ویز بیا خدای دې نه دې ستاسو استلا چې دې نه وی سه زلینا زبر مشر هشوه د سیاسي پارټي د غلاما د ټول زه شکریا دا کوم او ان شاء الله دا وی چې د پر زه سم خوري ک سم تکلیف برداشت کاو ان شاء الله دا وی چې شری زټ ورو وس ډیر مننه ډیر شکریا